سکیدې نشي چې خراب خلکو د الله خو کمران ورکی علي دام جواری دا چې غټې کوي دا او کمرانان چې کوم په پیسو باندې وټونه لري د غم جواری دا خو یو غټ غل دی او بل وړو کې غل دی نو وړو کې غل غټ غل ته نشي ویل چې ته غټ غلې هغه وي ته نو ستا وس نه کېږي ځکه ته غټ غل نه ته چې هغه ځي ته رسېږي بیا به ته هغه شانې خو ستا اوس فلحال وس نه کېږي هغه پیسو ته ستا لاس لا نه رسېږي ستا لاس لا اوږده نه دي نو ځکه ته هغه غټ دی که نه پیل هغه سم کا الله وایي نه ترتیب دا دی چې لاندې بندیګان زما صحیح شي او یا خراب شي نو زه به د بادشاهانو زړونه په دوی باندې سخت کم سختت و النقمه عذابونه به دوی له ورکوي سزاګانې به دوی له ورکوي سزا د مهنګایي شکل کې هم کیدی شي هغه سزا د ټیکسونو شکل کې هم کیدی شي هغه سزا عزتمندو د کرپشن په شکل کې هم کیدی شي هغه سزا په دې کې هم کیدی شي چې بجلی ګرانه کی هغه سزا داسې هم کیدی شي چې ګیس ګران کی هغه سزا داسې هم کیدی شي چې ستاسو د بچو مستقبل خراب کی کالجونه خراب کی کالجونه نه جوړي هسپتالونه نه جوړي دوايانې نه ورکوي دا ټول شکلونه دي هغه به الله د مقرراتي نشي مقررولی خدای الله خو بندگان دی الله په دې بندگانو به هم خپه کیږي چری درته خو چې ګوره دا گیم زده سي چلوم دا د بخاری حدیث دی کمزور حدیث هم نه دی الله وی دا چلونه ز تاسو سره د کوم انهم یکیدون کیدا واکید کیدا وی دا خلق من سره ډیر چلونه کوي الله وی ګوره دا کیت چلته وی نو الله وی واکید کیدا وی مالم د چلونو ډیر جوابونه راځي د قران آیات دی سوره طارق واکید کیدا وی دا چلونه منګم کولې شو یعنی استاد چل جواب دل در کولې شم الله چلو نه کی خو د چل جواب ورکې سړی ته څومره واضح آیاتونه دي دا د قران آیاتونه دي او دا بل د بخاری حدیث ته به وی چې کله زبدو کمران مقرر کمنو داخلك سکی به چغي وی فصاموهم سوء العذاب به چغي خدای پاک دام دغه مخکینی پشان باندې غرق کی فصامو سوء العذاب د عذاب خبرې کوي بد ردی وی کنزلی کوي هغه خپل کستم وی مړه ډیر غلم خوللی چې موږ دی ویل موږ ول دا به د سړی بچي دا خو ډیر د نه سړی بچي او خطو دا حدیث کې وی چې د خبرې خلک به دي حکمرانانو پسې کوي فصاموهم سوء العذاب نو الله رب العزت وی لا تسألوا بالدعاء على الملوك بیم ګور الله بندگان دي چلو تخی وی بندگانو په خیرو کار نه کیږي اوس په خیرو کار نه کیږي یا الله پس به کار کی بل زل بل وټ ورکوم وی نه کار نه کیږي ستا ته صحیح کیږي نه په خپل نه صحیح کیږي فلانه دي صحیح شي ولی او زما ترتیب دا نه دی نبی الله رب زي لا تسألوا بالدعاء على الملوك سوالونه مکوي د بدعاګانو په بادشاهانو پسې یعنی دسه بدعا مکوي ولكن بيوي لكن زدت طريقه خيم اشغلوا انفسكم بالذكر والتضرع تو کارونو کې زبم بهم لند سیټ کما کار کوم خراب کو خو چل درته خیم یو زبا ذکر ډیر کوي یعنی ما ډیر یادوي د الله ذکر کم دی عزتمن د ذکر د پاره چرته ټیم نشته ذکر د الله مونږ دی اسانه خبره مونږم ذکر دی نو مونږ څومره ټیم کې کوه تاسو ته معلوم دی مونږ مولانو باندې امتیازي مونږ هم زر زر جمع ورکو کوګ دې کو چته یو آیات نیمرا له خوند راکې وی قاری صاحب د سار په بنګ کې نه وټه پېښ شروع کړی او قاری صاحب ځان نه د بډبېره بس جوړ کړی دی او ټانګه ټانګه کېږي خپې ځان پسې راکاږي دا عزتمنو زمونږ هم حال دی که موږ هم چا پسې شاته ودرېږو موږ هم داسې نه چې دا تاسو ته اورو موږ هم ګیرېږو نو ذکر څوک کم کوي زمونږ نه د نبي علیه السلام د زماني منافقین په دې اعتبار سره زیاتو چې الله وی لا یذکرون الله الا قلیلا وی سنه ذکر باغویم کو قلیل به کو خو کو به نو موږ خو قلیل هم نه کوو کنه چې قلیل ذکر ته نه کې نو ته خو په دې
اعتبار سره د منافق نه مخکته شوي. ځکه هغوی باره کې الله وایي لا یذکرون الله، وایي هغوی ظالمانو هم ذکر نه کوو الا قلیلا، خو لږ لږ به کوو. نو موږ خو قلیل هم نه کوو که نه. د ذکر یو معنا دا ده چې سړی تسبیح واړی، دا هم یو معنا ده. د ذکر معنا ده د الله یادول. ذکر کې دا هم راځي چې ته یو شی ګران خرڅوې او تا ته الله را یاد شي چې دا ما ظلم وکړو. اور دې غلط ځای کې واچو چې تا ته الله را یاد شي. اوس هم خلک فخر کوي. دغه هر بد عمل وخت کې چې ورته الله را یاد شي نو دا هم ذکر کې راځي. دا ذکر قلبي دی، یعنی ستا په زړه باندې دی الله یاد کو، صرف په خوله ذکر نه دی، او په خوله مې هم کې خو په زړه باندې مې هم کې. او بل الله وایي اشغلوا انف والتضرع، یو لږ عاجزي اختیار کړئ، ډېر نیغ نیغ مه کېږئ. زه مې او مې او مې او مې، زمونږ پارټي زمونږ پارټي زمونږ پارټي. په هر پارټۍ کې 100 نه زیات سوري دي، خو سکه کم او سکه زیات، او بعضی خو بالکل جال جال دي. غلبیل را پاسی کی کوزی ته وای تا کې 2 سوري دي. دا انکاران د ټولو پارټیانو والانو ته پوښتنه کوي جی پلانې یو څو خصوصیات وایا، به نشي ویل چې زمونږ پارټي کې یو 3 اهم خصوصیات دي، څوک هم نشي ویل. بس ښه پارټي ده، بس جی ډیر ښه سړی دی، څه شي نو باز نشته سره جام په پټو سترګو مزه عزتمندو. دا خپل خپو باندې په خپل باندې عزتمندو تبروال دي. نو الله وی لږه عاجزي اختیار کوي، ډیر نیغ نیغ مه کېږئ. پلانې به دا ملک جوړوي، پلانې د دې ملک تقدیر به بدلوي. دا الفاظ تاسو دي تقدیر به بدلوي. تقدیر د چا پلار بدلولی شي؟ وی پلانې به د دې ملک تقدیر بدلوي. او د ماضي بېداغه ده، بېداغ ماضي خو سیوا د پیغمبرانو نه څوک نشته عزتمند. سیوا د پیغمبرانو هیڅ کوم بېداغ ماضي والا نشته. نو دا ټول عزتمندو دا ټول خبرې منګه وکړلې، خو زه اوس جمعات ته رالو، اوس به څه کوو؟ نو الله وایي ذکر اختیار کا او تضرع اختیار کا. لږ عاجزي ځان کې پیدا که، نیغ نیغ مه کېږه، بس پرېږده اوس شر شو. بل اوس حکومت هم داسې را روان دی چې نه ستا او نه زما. اوس به څه کې؟ اوس به ته یو بل سره کیسه دا تا چې کوم نه کنځلي کړي، یو بل پسې تهمتونه لګولي، دې سره به څه کې؟ خو عزتمندو حدیث کې راځي اذا فاتک الحیا ففعل ما شئت، چې حیا د نه لاړه شي چې څه دې خوښه یې بیا کوه. نن سبا د ټولو لیډرانو نه او د هغې د کارکنانو نه حیا تلې ده. دې وجې نه چې څه یې کړي پروا هم نشته. دغه ټول مشران به اوس تاسو وینئ، دا ټول به یو بل سره ښه مزېدار ناست دي په دغه پارلمنټ هاوس کې. او دا لاندې زما په شا مې اکو بکو سرسندکو، دا به یو بل ته اوس هم کنځلې کوي. پرون د 2 جماعتونو مخې ته عزتمندو کسان لاړ او د اوازونه ولګول، د جماعت مخې ته ودرېدل. دومره د الله نه یری او دې ګټله خو به صحیح ده. نبی علیہ السلام وایي چاته چې قضا میلاو شوه، چاته چې مشري میلاو شوه، فقط ذبح بغیر سکین، وایي دا په الټه چاړه باندې حلال شو. اوس ځان ټینګ کا، د دې یو څیز به حساب ورکې. د ټولو نه بدترین عذاب به د قیامت په ورځ باندې د دې لیډرانو وي. دا زمانه یاد ولرئ چې د هرې پارټۍ دي، ځکه دوی سره به حساب کتاب ډېر اوږد دي. دنه به د یو کس باره کې تپوس کېږي. هر سړی د کور مشر نبی علیہ السلام وایي د کور مشر نه به تپوس کېږي، مسئول عن رعیته. د ده د لاندې چې څوک وو د کور مشر دغه نه به تپوس کېږي. خلک وایي پلار وایي که نه ټول غمونه زموږ په سر دي، نو داسې یي که نه؟ څوک چې ورانیو کې د ماشوم خلک چا تپوس کوي پلار ته ووایه، نو دا حکمران د ټولو پلاري، نو د ده نه به تپوس کېږي. یو حدیث دی عزتمندو د فضایل اعمال کې هم دا حدیث شته، وایي 3 خبرو سره به 3 خبرې راځي، دا یاد لرئ. ته وایې چې دا نبي علیه السلام گویا کې دا زمانه لیدلې وه په سترګو، داسې خبرې کړي دي. یو وایي اذا عظمت امتی الدنیا نزعت منها هیبت الاسلام، چې کله زما امتیان دنیا عظیم وګڼي چې بس مړه دنیا ده، چې تاسو بر سره اقتداري بادشاهي، ستا پارټي غټئ، پیسې د سره ډیري، وایي د اسلام هیبت
او هغه روب به د دوی د زړونو نه وځي. اوس نن سبا موږ ټول دنیا پسې منډې وو، د چا په زړه کې هم د اسلام وقت نشته. دویم نمبر، واذا ترکت الامر بالمعروف والنهي عن المنکر حرمت برکت الوحی. او چې کله زمون خلق وي، زما د امت خلق یو بل ته صحیح خبره نه کوي، صرف خپل لیډر پسې روان دي، صرف خپل قام پسې روان دي، صرف خپل ذهن کې اصول پسې روان دي، زه ټیکیم او صحیح خبرې پسې نه ځي، وی الله به دوی د وحی د برکت نه محروم کی. وحی برکت څه ته وي؟ وحی وی قرآن او حدیث. کم قرآن او حدیث کې چې کم خیر او برکت دی، الله به هغه دوی امت له نه ورکوي. بیا او څومره قرآن لوستل کېږي، څومره مدرسې دي، څومره ځایونه دي عزتمندو، خو د دې برکات کم دي. وجه دا ده چې هر سړی وایي زه همچو دیگرې نیست، ما ته د ملا ضرورت هم نشته، او ما ته دی زه په هر څه پوهېږم. سمه خبره څوک نه اوري. دا درېیمه خبره عزتمندو ډېره زه، واذا تصابت امتي سقطت من عین الله. او چې کله زما امتیان یو بل ته کنځلې شروع کی، د الله د سترګو نه به دا پریوسي. دا ډېر عزتمندو د درد نه ډکه جمله ده. کله چې یو بچی د پلار زړه ډېر ودردی که نه، نو دا پلار اخره کې څه وایي؟ بچی اوسېږه خو ته زما د سترګو نه پریوتې. د دې نه غټه جمله خطرناکه نه وی پلانې سړی زما د سترګو نه پریوتو، یعنی د هغه زما په زړه کې هېڅ حیثیت پاتې نه شو. نو نبی علیه الصلاة والسلام وی زما امتیان چې کله یو بل ته کنځلې شروع کړي، صاب سقطت من عین الله، د الله د سترګو نه به دا پریوسي. نن عزتمندو لوی لوی قاریان، لوی لوی ګیرو والا په فیسبوکونو باندې نورو پارټیانو ته کنځلې کوي. شته زمون قاریانو کې هم داسې کسان شته، او دا حدیث د هغه باره کې هم دی. او دغه رنګې عزتمندو بڑے میاں بڑے میاں چھوٹے میاں سبحان الله، اخو غټ دی، هغه خو وکړلې، خدا ورکوټې د چا نه کم نه دی. دور ته داسې کنځلې وکړې چې جومات ته ورغلی، د جومات مخې ته یې ورته کنځلې وکړې. او عزتمندو سړی څه کې د هغه ګیري او پټکي پسې هم کنځلې وکړلې. تکړه شه عزتمندو، تعالی الله اقتدار درکو، څه وکړه بس امت دپاره. قسم دی که یو انسان څه وکړو او مولا څه ونه کړو، د مولا مخ ته هم څوک نه ګوري، ځکه دا خو د دنیا نظام دی چې څوک څه ښه کوي خلک یې ګوري. نو کنځلو ته پکې ضرورت نشته. بس که انسان مخکې کېږي، یو بل کې کنځلو کې نه دي مخکې کېدل، یو بل کار کې مخکې کېدل پکار دي. کار د انسان وی مشک آباشد، وی مشک آباشد که خود ببوید نه آکے اتار بگوید. وی مشک اغا نی چې د عطر والا وی چې دا مشک دی، مشک اغا مشک دی چې په خپل وی چې زه مشک یم، هغه خوشبو دومره مزیداري په خپل وی خلک یې لکه دې سړي ډېر ښایسته عطر لګولی دي، دا به مشکي. هغه عطر وی نه دا دی، نه یار خوشبو د هغې مزیداره ده. عطر ته خلک هغه عطر پرېږدي او هغه بل پسې ځي، وایي دغه په خپله وایي چې زه مشک یم. نو عزتمندو یو بل ته کنځلې ردې بدې چې څه ویلي دي. نن د جمعې ورځ ده او په دې باندې الله د خصوصي رحمت دی. نن نه پس توبه وباسو، که مولیانو تاسو ته کړي، که تاسو مولیانو ته کړي دي، سیاسي کنځلو کې الله ګزاره کوي، ځکه دا داسې حقیقي کنځلې نه وي، دا د زړه نه نه وي، داسې په خولې کنځلې. خو دا دی چې الله رب العزت د سترګو نه پې سړی پرېوځي، دا ځان له حق دی. نو د دې وجې نه عزتمندو د جمعې ورځ ده، ښه مزیداره توبه وباسئ. او مخکې انشاءالله حکومت را روان دی، د ټول حکومت دی، ټول پکې شامل کړي دي دې ځل، او د دې ټولو به پته ولګېږي. عزتمندو یو دوه درې کسان تا سولې له راوغوښتل، ته سوچ کوه سولې له خلک کم کسان راولي؟ هوښیاران، مخورس. ګوره دا حقیقي خبرې دي، زه د یو پارټۍ هم ګوره ترجماني نه کوم، تاسو ته زما د خبرو نه څه پته لګي، بلکل ګوره عام خبرې دي، او تاسو ټولو سره زه معاشرت کوم، زه ټولو ته معلوم یم، داسې خبره نشته چې یو ځای کې یو شان بل ځای کې بل شان. خلک مشوره چې په چا باندې کوي، او جرګه چې بچان کوي، هغه ډېر هوښیاران کسان دي. یو درې کسان دې روغتل، دا حاجي صاحب دی، دا مفتی صاحب دی، او دا فلانی صاحب دی، دا پروفیسر صاحب دی، دا جرګه مار صاحب دی،
او هغه جرګمار چې په خپلو کې خبره نه جوړي نو هغه خبره جوړیږي نه، ساده خبره ده. او چې جرګمار خپلو کې خبره نه جوړي خلک سوي وي طرفداري کوي، ټول خلک وي دا طرفداري کوي، دی بل پیسې اغستې دي، دی بل داسې کړي، دی بل کسې دي. او چې کله جرګمار خلک وي وروره زمونږ په کې څه دي، دا خو غریبانان خلک دي او موږ له راغلي دي او راځي چې دا خبره وله جوړه کړو. خلک وي یار ډېر ښایسته جرګمارانو. نو اوس پارلیمنت ته موږ ټول داسې کسان ولېږل، چا مفتي صاحب ولېږلو، چا پروفیسر صاحب ولېږلو، چا قام پرست مشهور کس ولېږلو چې ووټ دې وله ورکړو، خو دا ته ولېږو که نه. او هغوی خپلو کې انګتې اچوي هلته، نو پته ولګېده ته هېرې دا ځان دپاره اوس جنګ کوي. نوم ستالي، زه د خپل قوم لیډر یم، خو خپلو کې انګتې اچوي. خبره سولې له نه بوځي، خبره اتفاق له نه بوځي. پته ولګېدله دا وایي چې ممزرما او ټوله زما دا ټول هر څه ماله راکا. هلکه چې تا ته په خپله باندې عوامو وویل چې موږ ټول تاله نه درکو او په دې لږه لږه باندې ګزاره وکوي او په دې کې موږ خپلو کې ساس کوي، نو ستاسو په څه باندې جګړه ده چې عوامو یو کس له ووټ ورنکو، ټولو مولیانو له ورنکو. خو په مولیانو یې سلا نه راځي که نه چې ټولو مثلا نیشنل پارټۍ له ورنکو، خو د ټولو نیشنل پارټۍ نه ده خوښه، د بعضو کسانو خوښه ده، د بعضو مولیان خوښ دي، د بعضو نیشنل پارټۍ خوښه ده، د بعضو دا نور پارټۍ نه خوښې دي. نو اوس دوی لم په کار دا دي چې د دوی د دې عوامو احترام وکړي چې بهی موږ د ټولو نه خوښ، او داسې کېدی هم نه شي، داسې زمانه به راشي چې ټول به یو پارټۍ له ووټ ورکړي نه. نو چې نه راځي، خو دې زموږ مشرانو هم په کار دي چې یو بل سره ګزاره وکړي که نه، او دا ملک په شریکه باندې دې وچلوي که نه، او په شریکه دې داسې وچلوي چې دا 3 کسان دي. دا کم کس چې ځان ته حق پرست وایي دا دې پکې ډېر صبر وکړي، او ده ته چې کومې پیسې میلاو شي دا دې ښه ځای کې ډېرې ولګوي. نو بل ځل چې راځي خلک وایي دا 2 پرېږدو، دقه سړی صحیح دی، اسانه خبره ده. او که دې بل پکې صبر وکړو ښه حکومت یې وچلو، خلک وایي دلی ورکو، دې ملا لی ورکو. که دې بل پکې وکړو خلک وایي هلکه دا سړی صحیح دی دلی ورکو، اسانه خبره ده. خو دوی زموږ ملک نه جوړوي. ته یاد لره دا د دې مبصرینو رایې ده 6 میاشتو پورې یا کاله پورې به دا حکومت چلیږي او به نه چلیږي. زما په خوله کله ډېرې بدې خبرې راځي، خو عمر هم دومره نه دی نو او بل منبر باندې ناست ټولو باره کې عزتمندو قسم دې دی ټولو موږ سره گیم کوي او دا گیم زموږ د وجې نه کوي. نو دې وجې نه اوس مزید که موږ او تاسو یو بل سره جګړې بند کړو، اوس خو کار وشو، اوس خبره زموږ په ستاسو د لاس نه هر څه ووتل. نو اوس دغه خپلو مشرانو ته ووایو چې پلیز خدای دپاره تاسو دې ځل د حکومت په یو ځای وچلوئ، ځان نه ګلډنګ سپي مو جوړوئ. دا باسنجان صاحب رحمت الله علیه ویل ګلډنګ سپي ځان نه مو جوړوئ، تاسو دې مقابلې دپاره نه یوتي او د دې ملک سوچ وکئ. نو انشاءالله زمونږ حکمرانانو ته هم دا دی چې بهی تاسو کې یو قسم داسې نشته چې تاسو زمونږ د ټولو د زړه سر یې، همدغه خبره ده وروره، زمونږ د ټولو د یو زړه سر نشته دی چې چا د یو د زړه سر دی نو بل هسې د ګنډېرۍ سر دی او بل هسې دغه بل شي سر دی. نو بس دغه خبره ده که نه، سر دی خو څه د یو شي سر او څه د بل شي سر. نو خپلو کې ګزاره کوئ او یو هغه سري جناب سر. نو کنځلې ردې بدې به انشاءالله نن نه پس یو بل ته نه کوو که نه انشاءالله. هېڅ خبره نه، تاسو مولیانو ته خبرې کړي دي، خو سیاسي یو تا ته به یو څیز بد ښکاره کېدو ځکه به دې کنځلې کړي، هېڅ خبره نه ده. موږ مولیانو هم کسان ساتلي دي، هغوی هم ښه ټیټې ټیټې کنځلې کړي دي، څه خبره نشته. او ورونو کې دا راځي د پښتنو کلچر دا دی، ورونو چې یو بل سره جګړه شي وایي ستا ابۍ او ستا دادا، خپل بچو ته وایي داسې، دا د پښتنو بس کلچر دی. خو زموږ نه پس کلچر بدلو، ځکه چې نبی علیه السلام وایي اذا تصابت امتي سقطت من عین الله، زما امت چې کنځلې کوي نو الله د سترګو نه پرېوځي. نو د دې وجې نه به موږ یو بل ته اوس کنځلې نه کوو. صحیح ده که نه انشاءالله. اوس متوجه څه ته شو؟ نو عزتمندو قرآن ته متوجه شئ، خپل عمل ته متوجه شئ. عزتمندو هر سړی د خپل ګریوان کې وګوري، د ټولو پارټیانو کسان کامیاب لاړ، تا نه به الله د خپل عمل تپوس کوي
خپل عمل د لارې مل دی. خپل موس خو کوه که نه په ټایم باندې، خپل تلاوت خو کوه که نه په ټایم باندې چې د هرې پارټۍ سره تعلق لري. دروغ خو مه وایه ته که نه. لیډر دی ښه سړی دی خو ته دروغجن یې. او دغه رنګ عزتمندو لیډر دی انصاف والا دی خو ته ظالم یې. عزتمندو لیډر دی ښه سړی دی خو ته دوکه مار یې. لیډر دی ښه سړی دی ته رشوت خور یې. ستا به څه کېږي؟ ته د قیامت پر ورځ داسې ویلی شي چې ما ووټ صحیح سړي له ورکړی و نو ما وبخه. په دې د الله نه بخیږي. رحمان بابا وایي هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه وي څوک یې څه کاندي ښایست د مور او نیا. د عمل په ځای به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی یا نوسی د فلا. په خپل ځان ښېګړه وکړه غره مشه په ښېګړې د ابۍ او د دادا. هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه وي څوک یې څه کاندي ښایست د مور او نیا. الله خو ستا عمل ته ګوري. عمل نامه کې د سره دا تپوس ته نه دی چې ووټ دې چاله ورکړی. نو د دې لپاره چې دا ټوله دنیا او دا خپل مونځونه تار څه تباه کړه د دې به ته څه جواب ورکړې الله له؟ نو دې وجې نه خپل عمل وګوري. عزتمندو الله موږ له بهترین قرآن را کړی دی. زما نن اراده هم قرآن باندې بیان کوو خو د زړه یو سوخت عزتمندو تاسو ته مو کړو چې دا ټولو نه موږ نه زیاتې شوی دی یو بل پسې کنځلو ردو بدو کې. نو ځکه مې درته دا خبره وکړه. دا یو اهم خبره وه او ډېر بهترین حدیث مخې ته رالی هغه هم تاسو ته بیان شو.